په جاپان کې ژغورونکي کوښښ کوي هغو خلکو ته نجات ورکړي چې په سختو طوفانونو او سیلابونو کې راګیر دي. د جاپان د حکومت یو چارواکي نن اعلان وکړ چې د طوفانونو له امله 10 تنه مړه شوي دي. دا هغو زیانونو په اړه چې د طوفان له امله رامنځته شوي دي، حکومت له 10 مړو نه خبر دی. په 1900 مړو څېړنې روانې دي چې آیا طبیعي پیښو پورې مستقیمه اړه لري یا نه. 15 تنه حیاتي نښې نه لري او 10 تنه لادرکه دي. داسې راپورونه مې اخیستي چې د 300 کسانو خوندیتوب تایید شوی نه دی. 7 تنه ژوبل دي او 148 کسان سرسری ټپي شوي دي. سیلابونه د مرکزی جاپان په ځینو برخو کې استوګنځایونو ته رسیدلي دي. د تاماګاوا د سیند اوبه د ټوکیو په ختیځ کې یو روغتون ته ننوتې چې له امله یې 160 ناروغان بل ځای ته انتقال شوي دي. سیلاب د روغتون زیرخانې ته راغی. دا خدمتونو څانګه له اوبو ډکه شوه او اندازه یې د خلکو تر سینې پورې رسیدله. حکومت وایي چې د طوفان له امله 425 زره کورونو کې برېښنا نشته. صدر اعظم شینزو آبه د یکشنبه په ورځ ملت ته وینا وکړه. دا پولیسو اور وژونکو او د جاپان د ساحلي ګاردانو په شمول همدا اوس 8 زره دفاعي قوه د ژغورنې او مرستو ماموریت سرته رسوي. موږ به تاسیساتو ته دا زیانونو د ترمیم لپاره له حکومتي ادارو سره کار او د اوبو او برېښنا رسولو او ترانسپورټي خدمتونه به بیرته فعال. پرون د طوفان له لږ څه کرارېدو سملاسي وروسته چارواکو خلکو ته د نورو سیلابونو د راوتو او د زیانونو د رامنځته کېدو خبرداری ورکړ. همدارنګه سیلابونه به ممکن ځمکه ښویدنه هم رامنځته کړي. د ټوکیو په 2 هوایي ډګرونو کې د الوتکو په کښېناستو محدودیتونه ختم شوي دي، خو 800 الوتنې وځنډول شوې. د چټکو اورګاډو خدمتونه هم ځنډول شوي وو. طوفانونو په جاپان کې 3 ورځنۍ رخصتي او د ورزشي لوبو په شمول ګڼ مهم مراسم له خنډ او ځنډ سره مخامخ کړي دي. احمد شکیب دوست، د امریکا غږ، آشنا تلویزیون، واشنګټن.